الحمد لله الحمد لحضرة الجلالة والصلاة والسلام على خاتم الرسالة وعلى آله وأصحابه الذين هم أهل الفضل والعدالة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون قال النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل أو كما قال عليه الصلاة والسلام لكل نبي في الأنام فضيلة وجملتها مجموعة لمحمد بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله طول شوق سر درود ابراهیمی وای اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزت مندو ددی علاقی مشرانو کشرانو خصوصاً ددی مدرسی بانی و محتمم حضرت مولانا محمد الیاس سے دامت برکاتہم العالیہ نور ددی مدرسی اساتذہ کرام عوام مشرانو کشرانو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل وی رغیما انف رجلن وی پوز دی پخورو کی ککڑش دچا وی دا اغی سڑی پوز دی پخورو کی ککڑشی چی دا اغا پخوا کی زما ذکر اوشی و پلم یصلی علی و دی پا ما باندی درود شریف اونوائی خوا کل چم دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نم وورے شوق سروائی صلی اللہ علیہ وسلم دا معمول جوڑ کے قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اولا الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی الصلاة نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما تب د قیامت پورز د ټولو نه نږدې کس اغوي اکثرهم علی صلاتن چې د چا درود شریف سیوارا وخت دی به ما ته ټول مخلوق کې د قیامت پورز نږدې چې د چا درود سیوارا وخت د امام الانبیاء رښتینی خبرې دي ښه اولا الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاتن ما تب پټول مخلوق کی د قیامت پورز نږدې اغا کسی چې د چا درود شریف سیوارو او نبی علیہ السلام ته چې څوک نږدې قیامت کې فائدہ به یې نبی علیہ السلام فرمای انا سید ولد آدم یوم القیامه چې د قیامت رشی ټول خلق را پاسی وَأَوَّلُ مَنْ يَنْشَقُّ عَنْهُ الْقَبْرُ د ټولو نړومبې به زما قبر کولوشي او زه به راپاسم د ټولو نړومبې چې زه راپاسم او ټول مخلوق راپاسي نو انا سید ولد آدم یوم القیامه رب العالمین به د قیامت په ورځ د ټول بنی آدم د سرداری تاج با الله ما ته په سر کې خد ټول بنی آدم
د ټول بنی آدم سردار به امام الانبیاء شي په ورځ د قیامت د سردارۍ تاج به الله ورکي نو ما ته به د سردارۍ تاج میلو شي و اول شافع د ټولو نډومبې به د قیامت په ورځ سفارش نبی علیہ السلام فرمایي زه کوم د ټولو نه اول و اول شافع سفارشونه چې شروع کیږي د ټولو نډومبې به سفارش زه کوم و اول مشفع او د ټولو نه اول به سفارشم زما قبلیږي نبی علیہ السلام فرمایي اول د سفارش اعزاز بم ما ته میلو شي او اول چې سفارش قبلیږي نو هغه بم زما وي د ټولو نډومبې سفارش په الله زما قبول کړي چې نبی علیہ السلام ته سړی نږدې او نبی علیہ السلام ته د سفارش اختیار میلو شي نبی علیہ السلام یو لاس نه ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نیولیو یو لاس نے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نیولیو دواړه داسې نیولیو وی هاکذا نبعث یوم القیامه وی دسی به مونږ درې واړه پاسو د قیامت په ورځ دی به ملا چې اومي وینه یو لاس نه به مې ابو بکر صدیق نیولی یو لاس نه به مې عمر نیولی رضی الله تعالی عنه دا دواړه به مې لاسونه نیولي او نبی علیہ السلام وفرمایل په ټولو انبیاو جنت حرام دی چې تر څو پورې زه جنت ته نه یم تللی او بیا وی په ټولو امتیانو جنت حرام دی چې تر څو پورې زما امت جنت ته نه یې تللی بیا وی زما په ټول امت جنت حرام دی چې تر څو پورې ابو بکر صدیق جنت ته نه یې تللی رضی الله تعالی په انبیاو کې به د ټولو نډومبې نبی علیہ السلام جنت ته لاړ شي وانا اول من یقرع باب الجنه د ټولو نډومبې به وي د جنت دروازم زه وټکوم نبی علیہ ما د بدن دی نه آواز وشي من انت څوک خازن به آواز کوي څوک زه به جواب ورکم چې محمد ټولو وایي صلی الله سمر خکلی نوم دی سمر درون نوم دی سمر د مزی نوم دی چې د جنت په خازن باندې به د ټولو نډومبې دا نومو لګي وی ما ته به آواز وکړي چې ما تم دا ویلی شیو چې د ټولو نډومبې به د جنت دروازه د ته کولاوی راځه د جنت افتتاح چې کوي هغه به امام الانبیاء کوي انشاءالله جنت په ډومبې کولاویږي به د امام الانبیاء ته انشاءالله د جنت افتتاح وکي انشاءالله وی چې زه جنت ته داخل شمه نو بیا به انبیاء کرام جنت ته داخلیږي چې ما نه پس انبیاء شروع شي او ټول انبیاء کرام جنت ته داخل شي نو چې انبیاء ختم شي نو د امتیانو نمبر چې شروع شي جنت ته دتلو نو په امتیانو کې په انبیاو کې به د ټولو نډومبې امام الانبیاء نبی علیہ السلام جنت ته لاړ شي او په امتیانو کې به د ټولو نډومبې د انبیاو نه پس چې جنت ته ځي افضل البشر بعد الانبیاء ابو بکر صدیق رضی الله امتیانو کې به د ټولو نډومبې د امام الانبیاء ملګری جنت ته ځي ابو بکر صدیق رضی الله او نبی علیہ السلام فرمایل وی جنت کې به ټول صفونه 120 ښه یو سل او شل صفونه به د جنتیانو به 120 صفونه او په 120 صفونه کې به اتیا صف زما امتیان انشاءالله او دا 40 صف چې دي دا به د نور انبیاء امتیان ښه اتیا صف به د امام الانبیاء امتیان الله دی ور سره مونږ ټول یو ځای کې خدای دی شوق سره به درود شریف وایي ښه دا به د خپل ژوند وظیفه وګرځوئ ښه دا یوه خبره به یاد ساتئ دوه عمله چې دي دا مقبول دي ښه دوه کارونه مقبول دي په هغې کې به رد نه وي ښه کله چې بنده عمل وکړي نو دا احتمال دی چې دا قبول شو دا احتمال هم دی چې دا رد شو قبول نشو نو منځ دی وکړو
یا مقبول دی یا مردود دی، صدقه دی ورکړله یا مقبول ده او یا مردود ده. خو دوه عملونه داسې دي چې هغه مقبول دي، په هغې کې مردود نشته. ښه علما وایي یو کار د ختم نبوت کار دی. ښه چې څوک د ختم نبوت کار کوي، علما وایي دا مقبول عمل دی، په دې کې به شک نه کوئ دا قبول دی. ښه دې کې ځان په څه نه څه درجه کې وردنده کوي. ښه اسې پکې ځان وردنده کا، په دې کې ډېر نیکان دي، په دې کې ډېر د امام الانبیاء عشاق دي. نو د ختم نبوت کار به کوو خالص د الله د رضا دپاره به یې کوو. ښه دا مقبول عمل دی، بس دې کې به تپوس نه کوي. ښه یو دا مقبول دی، دویم څیز درته معلوم دی چې هغه مقبول دی، هغه علما وایي هغه درود شریف دی. ښه څوک چې درود وایي او په کم ټیم کې وایي، کومه ژبه یې وایي، په کم ځای کې وایي، نو دا مقبول عمل دی، دا رد کیږي نه. ښه دا مقبول عمل دی چې څوک په څه ټیم کې درود شریف وایي، دا الله نه رد کوي، دا مقبول عمل دی. ژبې په درود شریف باندې لوندې ساتئ او کوشش کوئ د ختم نبوت په کار کې ګرځئ. ښه اسې پکې منډې ترړې وښئ، په کته ځه او په بره ځه، کله پوسټر یې لګوه، کله چاته دعوت ورکوه، بس اسې پکې ګرځه را ګرځه. دا مقبول عملونه دي، دا به نه پرېږدئ. یو د ختم نبوت کار او یو درود شریف ویل، ښه دا مقبول عملونه دي. امام جعفر دی وی ما خوب کې یو لوی محدث ولیدو، وفات شوی و، لوی محدث وی امیلت خوب کې اینم په اسمان کې د ملائکو امامت کو، په خوب کې چې ما ولید د ملائکو امام کړو الله. ما ته خوب کې تپوس کو چې دا دومره منقبت الله څنګه درکو. ما ته وی چې ما په دې لاس 5 लाख احادیث لیکلی دي، 15 لک احادیث می لیکلی دي. خو 15 لک احادیث چې ما لیکلی دي، په دې 15 لک احادیثو کې چې د امام الانبیاء نوم څومره راغلی دی، نو ما ورسره په دې لاس باندې درود شریف لیکلی و. نن د هغې درود په برکت الله د دومره لوی مقام راکړه چې زما د لاس نه دومره درود شریف لیکل شوی دی. نبی علیہ السلام فرمائی څوک چې خط لیکي یا کتاب لیکي او دته زمانو مخې ته راشي او دی سره ولیکي صلی الله علیه وسلم، چې د څو پورې د دې قلم دا لیکل باقی وي په دې خط او کتاب کې، نو فرشته د دپاره د مغفرت دعاګانې غواړي. ښه چې د قلم لیکل، نو درود شریف فوایو. ځکه نبی علیہ السلام فرمائی وی د هغې سړي دی پوزه په خاورو کې ککړه شي چې زما ذکر د هغه په خوا کې وشي، هغه په ما درود ونه وایي. ښه چې د نبی علیہ السلام نوم واورئ، ښه شوق سره به وایو صلی الله علیه وسلم. دا ډېر د محبت پیغام ورک چې ته مجلس کې ناست یو خلق ذکر کوي، فلانې فلانې فلانې، د ایم پی ای او د ایم این ای نوم راځي او د صدر راځي او د وزیر اعظم راځي دی که نه؟ دی کې چې هغه وایي محمد او ته په شوق سره وایي صلی الله علیه وسلم. دا په ما ډېر ګران دی، دا زما محبوب دی. مونږ خو وایو ربه د هغه پیغمبر و چې نبی علیہ السلام مدینې منورې ته راغی، د احد غر ته یې داسې وکتل، وی احد جبل، احد غر دی، یحبنا ونحبه، وی دی په ما مین دی او زه په ده مین یم. دا د احد غر ما سره مین، وی دا د احد غر ما سره مینه کوي. مونږ به د پیغمبر سره مینه نه کوو چې غر پې مینو. مونږ وایو ربه مونږه بوزه، مونږ به د احد غر ته مخامخ ودرېږو او د احد غر ته به مونږ وایو چې ای د احد غره، ته هغه غرې چې ته زما په محبوب مین وي، او د احد غره زه په تا مین یم، زه ستا مینې له راغلی. تا زما د محبوب مینه پیژندلې وه د احد غره، ته کاڼې یې، صادر کې نشته دی،
نوري نه پوهیږي خو زما د محبوب مینه دې پیژندلې وه زه د هغې محبوب په مینه تاله راغلی یم د احد غره ته زما په محبوب مین وې او زه په تا مین یم نعره تکبیر نعره تکبیر ختم نبوت ختم نبوت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ عمرې لراغه چراغ حجر اسود ته مخامخ ودرېدو حجر اسود ته وی والله زما دې د الله په ذات قسمی حجر اسود چې ته کاڼی یو ګټی نه چاته نه په ورکولی شي او نه چاته نقصان ورکولی ما دا عقیده ده ته کاڼی خو که ما خپل محبوب ستا په ښکلولو نه وی لیدلی ما به ته نه وي ښکل کړی خو ما خپل محبوب لیدلی او چې ته یې ښکل کړی وي د هغې نه پس روان شو حجر اسود یې ښکل کړه وی دا زمونږ محبوب ښکل کړی دی رب دې مونږ د امام الانبیا سره یو ځای کړي خدای دې زمونږ بچي په امام الانبیا مین کړي زمونږ بچي بل طرف ته روان دي خطا دي خطا بچیم خرابېدو والا دی بل طرف ته روان بچو ته د نبی علیہ السلام سیرت بیانوي صورت ورته بیانوي شکل ورته بیانوي بچیا تا ته د امام الانبیا صورت یاد دی بچیا څنګه شکل یو بچیا سری څنګه و بچیا ویختانی څنګه و بچیا ګیره مبارک څنګه و بچیا قد څنګه و بچیا سترګې څنګه وی بچیا پوزه څنګه و بچیا صحابه کرام بختورو امام الانبیا لیدلی و مونږ صحابي ته وایو تا به امام الانبیا د نږدې نه لیدلی وي امام الانبیا څنګه و چې سړي به ولید د نږدې نه ښه مونږ سړی د لرې نه یینو نو ښکلی ښکاري چې داسې لورو ورته نږدې کېږو که نه مړه په مخې تیر سری دی او په مخې داغونه دي رو تې متنفره کېږو چې سړي ته نږدې کېږو الله اکبر نبی علیہ السلام ته چې به سړی نږدې کېدو مونږ وایو صحابي تا به ډېر د نږدې نه د محبوب مخ لیدلی مونږ ته یې لږ مخ نه بیانوي هغه راته وایي کأن الشمس تجري فی وجهه چې نبی علیہ السلام ته به سړی نږدې شو د مخ ته به یې ور نږدې کېدی ډېر نه شو کأن الشمس تجري فی وجهه دا مخ به یې داسې ښکارېد لکه نور چې په مخ کې داسې ځي او راځي ده دا مخ به زما د محبوب ځلېدو بچو تاسو ولې په هغې مخ نه مینېږئ بچو تاسو ته ولې هغه مخ ښکلی نه ښکاري چې نور به پکې ځي ستا به وی دی کې نور ځلیږي چېرته او د نبی علیہ السلام اول ملاقات په څنګه و چا سره به میلو شو ملاقات به یې څنګه کو اول چې سړي له به مخې له ورغې وی اولنې د نبی علیہ السلام د ملاقات اولنې انداز دو چې سړي سره به میلو شو وی داسې به خندروی شو خندروی به شو بیا به وی السلام علیکم ورحمت الله خندا به شو مخ باندې به د خندا اثرات راوستل بیا به سړی ته وی السلام علیکم ورحمت الله بچو ته دا بیانوي مړه بچو ته دا بیانوي ته چې بچی ته دا بیان کې هغه راکوټې بچی چې بچیا نبی علیہ السلام له ژوند کې یو وفد راغی یو جرګه راغله مذاکرات له نمایندگان رالل بچیا نبی علیہ السلام له مذاکرات له راغلیو چې نبی علیہ السلام ورته داسې وکتل بچیا د هغې په مخ ګیرې نه وي هغې جامتونه کړي او نبی علیہ السلام له ملاقات له رالل چې نبی علیہ السلام داسې وکتل بچیا مخې ته واړه د هغې سره یې مذاکرات نه دي کړي او بیا ورته دوباره مخ داسې نه دی راړولی بچی وي نه دا خونه تاسو ته چا کړې ده بچیا چې یو ځلې ته مخ اړولی دی بیا ورته دوباره امام الانبیا نه دي کتلي بچیا اسې نه بچیا خدای دې نه کړي خو که ستا په مخ ګیره نه او ته ګیره خرئ بچیا او میدان محشر کې د امام الانبیا مخې له ورشي امام الانبیا دنیا کې مخ اړولی و اسې نه بچیا چې میدان محشر کې در نه امام الانبیا مخ واړی بیا به څه کوې بچیا بچي ته وایي داسې ګیره یې وه داسې سترګې وي داسې ویښتانو بچیا صحابي وایي زه پسې په مانځه کې ولاړم الله اکبر وایي د جمعې مونځو
یا د اختر منځ امام الانبیاء امامت کو زه پسې شاته ولاړو ما وایي داسې توره شمله وه توره پګړۍ وخلې وه او دا شمله د امام الانبیاء د ولو په منځ راغلې وه زه شاته ولاړ یم او نبی علیه السلام مخې ته ولاړ دی او دا شملۍ د ولو په منځ کې راغلې ده وایي دا شملۍ د ولو په منځ کې داسې ځلېدله و امام صحابو نه نن شام نه دی یاره د صحابو نه نن د پګړۍ شملم نه دی یاره وایي ولو منځ کې به دا شمله داسې ځلېدله چې امام الانبیاء ته به مې کتل سړي به کتی نه شو امام الانبیاء داسې ښکلې ښایسته چهره دا د قرآن کریم استاز دا د قرآن کریم استاز بچو علماو طلباو مونږ به د هغه په نقش قدم باندې ځو ښه مونږ به د هغه په مونږ به مینه او محبت خلقو له ورکو ښه حسین احمد مدني رحمت الله علیه پیژنئ شیخ العرب والعجم شیخ العرب والعجم په ریل کې ناست دی نو په سیټ ورسره هندو کې ناست اوس خو دې تا سره کو هندو کې ناست نو ډایرکټ پتې پاسېدلی هغه چغې به دې جوړې کړي حضرت سره په سیټ باندې شیخ العرب والعجم دی هندو ورسره ناست چې سفر یې وکړو نو مخې ته لاړو نو سفر شروع دی هغه هندو وایي زه اودسماتي ته ځم حضرت وی ورشه چې ورغې ډایرکټ راغې واپس حضرت ورته ولې وی واشروم ګنده و د بار مناسب د اودسماتي مناسب نه ویخا حضرت پاسید کاغذونه ماغذونه یې راواغستو دنده ورغې ټټۍ یې صفا کړل واشروم یې صفا کړ هندو ته یې واشروم صفا کړ ورته وایي زه اوس راووتلم ته ورشه صفا دی صفا ته ورشه زه اوس راووتلم هغه هندو چې لاړ واشروم صفا دی هغه اودسمات یې وکړو راغې کېناست بیا په سیټ سفر شروع دی ښه زمونږ داسې مشرانو چې خلقو به سره په لاره سفر وکړو چې مخې ته سټیشن را ورسېدو نو دنیا خلق ولاړ دی په سټیشن باندې خلق یو بل نه تپوس کې وي دا خلق څه ته ولاړ دی وی دې ریل کې شیخ العرب والعجم را روان دی دا د حسین احمدی مدنی استقبال ته خلق ولاړ خلق حیران شو چې د حسین احمدی مدنی پکې کم یو دی دې ریل کې به دا شیخ العرب والعجم کم یو وي کس راغې ده ته وی هغه دا دی وی دا ما سره چې په سیټ ناست دا شیخ العرب والعجم دی دا حسین احمدی مدنی دی دا خلق ده ته ولاړ دی وی او هندو را پاسېدو حسین احمدی مدنی رحمت الله علیه ته وی حضرت تا ټټۍ نه د صفا کړې تا واشروم نه دی صفا کړې تا زما سینه د کفر نه صفا کړې ده حضرت ما ته اول کلمه ووایه چې زه ستا په لاس ایمان راوړم الله به د ریل نه کوزېږي تا زما سینه د کفر نه صفا کړل تا ټټۍ نه د صفا کړې تا وی زه واشروم صفا کوم ته لګیا وې تا زما سینه د کفر نه صفا کړې ده ښه طلباو علماو په دغې قدم به تله غواړي ښه د خپلو اکابرو لمنې کلکې راونیسئ ښه قاسم نانوتوي رحمت الله علیه نوم مو اورېدلی دی حسین احمدی مدنی قاسم نانوتوی شیخ الهند رحمت الله علیه ډیر لوی شخصیات عطاالله شاه بخاری رحمت الله علیه نوم مو اورېدلی یو وفد پسې لاړ د سره د ملاقات دپاره د علماء وفد وی چې لاړو د حضرت سره د شپې ملاقات وشو وی چې ملاقات وشو نو وی سحر بیا حضرت نو مونږ وی چې حضرت کم ځای دی عطاالله شاه بخاری وی چې خو د قرآن تلاوت کی داسې غونډی وه وی چې په دې بره ناست دی د قرآن تلاوت کی علماو د قرآن تلاوت هر ټیم خوند کوي خو چې دا سبا رڼا خورېږي که نه دا مارغان الوزي او دا هواګانې لګي په دې ټیم کې د قرآن د تلاوت ډېره مزه وی حضرت په غونډی ناست دی د قرآن تلاوت کی عطاالله شاه بخاری رحمت الله علیه وی مونږ روان یو هغه عالم لیکلی دی وی ما داسې وکتلو په ونو کې مارغان ناستی چپ ناستی ونو کې مارغان ناستی داسې محسوسیږي چې حضرت تلاوت کې او مارغانې اوري الوزینا او داسې هواګانې چلیږي او مارغان غلی ناست وی چې لږ مخې ته لاړم وی ماران مې ولیدل
اول می مارغان ولیدل او بیا می ماران ولیدل وې داسې ماران را جمع شوي دي او حضرت تلاوت کې غلی په یو ځای ولاړ دي ارس سټاپ دي او د حضرت ته تلاوت داسې په دې اواګانو کې داسې صداګانې خوري دي چې حضرت تلاوت ختم کو وی ما پخپل ولیدل هغه عالم وی یو مارو تلاوت اوریدو وی چې حضرت تلاوت ختم کو وی هغه مار دسی دا سر پډاګه کې خودو لکه مونږ چې سجده ولګو وی دسی دا سر پډاګه کې خودو او ماران روان شو ټول مارغان والوتل وی زه د حضرت خواله ورسېدم مې حضرت ما ماران او مارغان ولیدل چې ستا تلاوت اورید ما خپل سترګو ولیدل وی عطا الله شاه بخاري راته وی چې زما چې تلاوت کومه نو په مارغانو یې اثر وکړو په مارانو یې وکړو خو په دې خلقو یې ونه کړو وی دا راته حضرت وی تقریر یې کوو ماسخوتن ټیم سی خوشي بیابان کې لګیو وی باران راکې شو وی داسې بره وکتله وی چې باران یا ته وورېږه او یا به عطا الله شه وورېږي دواړه نه ورېږو که د الله په علم کې د باران ضرورت خو زه بس کوم او که زما د ورېدو ضرورتي باران ماته ودرېږه ایک دم باران ودرېدو ماسخوتنی تقریر شروع کو د سبا پوری تقریر کو عطا الله چاته نه تاسو کوي حضرت ژوند دې څنګه تیر شو عطا الله شاه بخاري ته غورتوي نیم په جیل کې نیم په ریل کې وی نیم ژوند مې ریل خوړو نیم ژوند مې جیل وخوړو خو یا جیل ما او یا ریل دی یا سفر کوم روانې ما او چې د سفر نه کوزیږم جو جیل دی وی نیم ژوند مې ریل وخوړو نیم ژوند مې جیل وخوړو یو پیری جیل کو نو جیل خو د غیر مسلمو عطا الله شاه بخاري رحمت الله علیه چې ماسخوتن کېناست وی د سوره یوسف تلاوت یې شروع کو په جیل کې دننه چې د سوره یوسف تلاوت به شروع کو شانه आवाज راغې وی شاه صاحب بس کرو وی چې شاته به وکتل د جیل سپرډنټ ناست غیر مسلم دی ما ته وی حضرت نور تلاوت بنه کوي ما ورته ولې ما ته وی چې حضرت نور راکې د جړه طاقت ختم شو دومره مې وجړل کده دا تلاوت وګدای دا لمې چیو په دې خلې را غورځوم بس ک نور تلاوت بنه کوي په جیل کې دا زمونږ مشرانو ښه د اخلاص او د فکر نه ډکو علماو طلباو علماو تاسو ته ډیر محاذونه پراته دي ښه نن چې تاسو دا پګړې په سر کړل د دې پګړې د طاقت نه خبري دې پګړې د طاقت نه خبري دا چې شیخ الهند حسین احمدی مدنی ته په سرول سي ورته ویلو دا د استاد سری کنه ښه حسین احمدی مدنی د شیخ الهند شاګرد چې کله پاکستان او انډیا بنگلاديش دا یو نو هغه وخت کې دی یو پوج تشکیل کو د خلافت عثماني د دې د خاتمه لپاره چې دا ختم کړي دلته حسین احمدی مدنی فتوا ورکړه وی په دې پوج کې برتی کېدل حرام دي چې فتوا ورکړه کراچۍ ته راوغوښت چې عدالت ته مخامخ شو نو جج ورته وی حسین احمدا تا فتوا ورکړي تا فتوا ورکړي حسین احمدا مونږ د هغې علماو بچیان یو ښه حسین احمدی مدني ورته وی فتوا مې ورکړې ده وسیم ورکوم او بیا به یم ورکوم ورکړې مې ده ورکومی بیا به یم ورکوم ورته وی تا ته سزا معلومه ده سزا نه خو خبرې که نه حسین احمدی مدني ورته وی د مرګ نه به بله غټه سزا وي د مرګ نه به بله سزا هغه چاته زوتوه چې هغه مرګ نه یریږي ته وایي زه به دې ووښم زه به دې چې یو سړی مرګ ته تیارې وي د مرګ نه به بله غټه سزا وي ورته وی چې ما له کله شیخ الهند پګړۍ تړله دې علماو ته وم ښه دا چا چې نن پګړۍ په سر تړلي وی چې کله ما له شیخ الهند دستربندي کوله او زما د سر نه سپین دستار تاوو وی ما ته وی چې حسین احمده د سر نه دې پګړۍ تاوخمه سپینه خو په ژوند به دې پګړۍ او د مرګ نه پس په دې کفني ښه وی دا ماته خپل استاد ویلي ښه وی چې د مرګ نه پس په دې کفني ښه وی دا پګړۍ چې ما له شیخ الهند تړله نو دا د ژوند پګړۍ ده او د مرګ نه پس مې دا کفن دی ښه
علماو دا به یوازې پګړۍ نه وي، دا به په ژوند پګړۍ او کو د دین دپاره ضرورت راغې او شهادت راغې، دا به په هغې ورځ باندې کفن وي انشاءالله. انشاءالله دا به یوازې پګړۍ نه وي، دا پګړۍ هم ده او دا کفن هم دی انشاءالله. مونږ وی مه یروه ماله چې استاد دستربندي کوله ماته یې داسې ویلو، زه هم پوزلاو دا ستاسو پګړۍ هم شوله او دم کفن هم دی انشاءالله. او که د دین دپاره ضرورت راغی قصې لنډې اوږدې به نه وي وایي دا مې کفن دی، بس لنډه خبره دا ده، زه کفن ځان سره ګرځوم، حسین احمد مدني به کفن ګرځو. علماو یوه خبره به یاده ساتئ، یوه خبره به یاده ساتئ، ډېر شي علما فارغ شي بې سړي ته وروستو پته نه لګي چې علما څه شوې. په دې کال کې دومره علما فارغ شو. علماو ما د ډېرو لویو خلقو نه اورېدلي دي چې وی 2 کاره به د فراغت نه پس کوئ. یو به دا کوئ چې پګړۍ به نه لره کوئ، پګړۍ به نه لره کوئ، بس دا به ځان سره یو سبق یاد کړئ، پګړۍ به نه لره کوئ، پګړۍ به نه لره کوئ. بس دلته پګړۍ و 2 ورځې پسې پګړۍ لر کړي، پګړۍ به نه لره کوئ، پګړۍ به نه لره کوئ. دویم د دین کار به کوئ، یو به پګړۍ نه لره کوئ، یو به د دین کار نه پرېږدئ. ټیک ده دنیا به کو د ضرورت مطابق، خو دنیا کې به دومره نه وځو چې بیا د دین کار نه کوو. ګورې کم پګړۍ لر کړه او د دین کار هم پرېښودو، بس ضایع شو، ضایع شو، د دین کار به نه پرېږدئ. نیمه ورځ یې کوئ خو د دین کار یې کوئ، د جماعت امامت کوئ خو کوئ یې. که څوک هم نه په خپله محله کې په خپل کور کې بچي ته قاعده شروع که الف با تا سا جیم ح خا، دې ته به الله یو ورځ رنګ ورکړي انشاءالله. مدرسه ضروري نه ده او د دین کار ضروري دی، که هغه د قاعدې په شکل کې دی، که هغه د امامت په شکل کې دی، د ناظرې په شکل کې دی، خو یو به پګړۍ نه لر کوئ، یو به د دین کار نه پرېږدئ. بس انشاءالله الله به هم نه ضایع کړي. که خیر دا ما د ډېر لویو علماو نه اورېدلي دي، دا پګړۍ به نه لر کوو انشاءالله، دا به زمونږ په سر پرتي. الله دې په ټوله دنیا کې تاسو وځلې، حفاظو د قرآن حفاظو الله در باندې ډېر لوی فضل وکړو. شیخ زکریا صاحب رحمت الله علیه پیژنئ؟ فضیل اعمال کتاب لیکلی، مونږ ټول تبلیغیان یو که نه، ټول په ټوله تبلیغیان یو، خدای دې مونږ ټول تبلیغیان کړي. بې لالچه د دین خدمت کوي جو دته تبلیغي وایي نو بې لالچه خپله بستره او خپله روټۍ. نو شیخ زکریا صاحب رحمت الله علیه د فضیل اعمال کتاب لیکلی دی. د یو ورځ یو مدرسې ته راغی، هغې مجبور کوي طلباو ته تقریر وکړه. هغه ټول طلبا ناستو لکه ته چې ما ته دا طلبا ټول کېنئ چې دې ته تقریر وکړه. نو حضرت طلباو ته وی ای طلباو حفاظو علماو د شیخ زکریا صاحب رحمت الله علیه خبره ده، وی ای طلباو خپل قدر وپېژنئ، خپل مقام وپېژنئ، خپل حیثیت وپېژنئ. بس دی ویو د منبر نه راکوش، وی طلباو خپل قدر وپېژنئ. په مخ د ځمکه یو د قرآن طلبا دي چې کله دا په لاره روان شي ملایکې د خپو د لاندې وزرې وړی. ښه وزرې طلباو د خلکو استقبال خلک په قالین کوي، قالین ورته خور کې وي د پیزار سره پې راځه او نه پیزارو نه دم تا ته خور کړی دی. خیال وي د امبینېګان امپیګان چې سي د قالین د پاسه رواني. ای طلباو خلق د میلمنو استقبال په قالین کوي او رب العالمین ستاسو استقبال د ملائکو په وزرو باندې کوي. خپل قدر وپېژنئ، خپل مقام وپېژنئ، خپل حیثیت وپېژنئ. طلباو په حدیث پټرای نه کوئ. لا تضعوا اجنحتها رضا لطالب العلم، دا حدیث دی. ما خپل د یو لوی عالم نه اورېدلی وي، یو کس داسې خپره پرېښوده چې دلته د فرشتې وزر کم دی، وی چې دلته د فرشتې وزر کم دی، وی په هغه خپه کې ما په خپله ولید چې چینجي پکې شوي وو. ما په خپله بیا لیدلی
دا د پیغمبر د خلی وینا ده چې لتزع اجنحتها رزا لطالب العلم. ملائک خپل وزري غوړي د طالب علم د خوشاله لپاره. الله اکبر. طلبه او چاته مزيريږي ته چې کور نه را رواني ملائک تر خپل وزري. ته د خپل قدر نه څه خبري، ته د خپل مقام نه څه خبري، ته د خپل حیثیت نه څه خبري. تاسو د چا میلمانه یې، تاسو د چا میلمانه یې ښا. او استاز ته وایم کله نا کله د استاز لړ موړ شي مړه خو بس کله خلق قسمه قسم خبري وکي سړی دا اړه دي چې وټه کیږي. خدایا نه علماو استادانو لبنه ډکوي خاده سبق نه بل طرف ته بنه زیخه. نبی علیہ السلام فرمایلی دي ان الله وملائکته واهل السماوات والارض حتى النملة في حجرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. استاذ چې ناس یو بچو ته سبق پڑھاوي. تاسو پته شته کم استاذ چې ناس ته بچو ته سبق پڑھاوي قرآن خي د دې استاذ د پاره ټول د اسمان او د ځمکې مخلوق تر دې چې میږي په خپلو سړو کې او میان په دریاب کې د دې استاذ د پاره د خیر دعاګانې غواړي. عالم د پاره په سړو کې میږي دعاګانې غواړي. په دریاب کې میان لیصلون علی معلم الناس الخیر د خیر دعاګانې ولګي. موږ د پاره غو دعاګانې غواړي، خمیږي دعاګانې غواړي، میان دعاګانې غواړي د معلم ناس د پاره چې خلکو ته قرآن خي خوشاله شي. نبی علیہ السلام مسجد ته را دنده شو، یو ډله ناسته وه د الله ذکر یې کو، الله یادو، ذکر و اذکار یې کو. بله ډله ناسته وه یو بل ته تعلیم او تعلم کو، چا ورته وی او چا ته زده کول. دوه ډلې ناست. نبی علیہ السلام وی دام په خیر ده او دام په خیر ده، دام خډله ده او دام خډله ده. او بیا راغې د هغه چا چې زده کړه ویل کول د هغې سره کېناستو وی انما بعثت معلما، وی زه دنیا ته استاذ را لېږلی شوی یم. او په هغه ډله کې کېناست په کوم ډله کې چې د دین تعلم او تعلم شروع. استادانو د الله شکر ادا کوه چې دا طلبه درته داسې کیني او تاسو سبق شروع. وای دا هغه ډله ده چې امام الانبیا راننوت کېناست پکې هوی انما بعثت معلما. خدای دې مونږ ټول استادان مړه کې استادان. دا لازمینه د علماو چې بخاری به پڑھاوي ښه، دا لازمینه د چې ترمیزی به پڑھاوي. ته چې په جماعت کې ناست وی الف با تا ته معلم ښه او دا دې شاګرد دی. دا یو سبق دی، دا قاعده ده او دا بخاری دی. خود دی پیړ نه به وځئ نه. امام الانبیا وی زه دنیا ته استاذ را لېږم. خدای دې مونږ له په حالت د استاذۍ کې مرګ راولي چې داسې طلبه راته ناست او دا سبق نیمګړی پاتې شي. امام ابو یوسف رحمت الله علیه ناسو طلبه ورته وی راشئ. زر طلبه راوغوښتل، ورته وی طلبه رمی د جمرات چې کوئ ماشین به یې کوئ که راکبن به یې کوئ، پیاده به ځئ که سواره به ځئ. چا وی ماشین او چا وی راکبن. وی کېنئ چې مسله درته کلیر کړم. کېناستو مسله ورته د رمی جمرات کلیر کړله. او ځئ اقامت شروع شو، منزله ورځئ. وی چې موږ منزله روان شو شانه آواز راغی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. چې ومې کتل د امام ابو یوسف رحمت الله علیه زنکدن شروع. د زنکدن ټیم راغی، طلبه یې راغونډ کړل، د رمی د جمرات مسله ورته بیاني چې زه د دنیا نه استاذ لاړ شم، چې زه د دنیا نه استاذ لاړ شم. انما بعثت معلما، زه دنیا ته استاذ را لېږلی شوی یم. شوق سره د قرآن سبق وای. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې لاړو اخیری حج وکړو حرم شریف کې. خدای دې مونږ ټول حج لبوز، خدای دې مونږ حرمین مقبولی سفرې دې خدای زم چې حج وکړو اخیرنی حج حرم شریف کې نیت اتړو په 2 رکعاتو کې ټول قرآن واورو او بیا را روان.
روان شو. بچو تم دا کیسې کوي مړه نه بچې ستا په ټیک ټاک کله یو طرف ته کږیږي او کله بل طرف ته کوي، کله شونډې سرې کړي او دا څه په شاړو بچي روان دي. بابا دا چرته روان دي؟ بچی ته وایا امام اعظم ابو حنیفه چې ودرېدو په 2 رکعاتو کې ټول قرآن وورو. بچیا خوښه دې نه ده چې حافظ شي او زه درله پیسې پیدا کړم او دیاړي کومه او تا له پیسې پیدا کړم او حافظ شي او عمرې له دې بوځمه او د شپې نیتو تړي او سار له ټول قرآن وورې. خوښه دې نه ده بچي؟ نه مړه وایي داسې خبرې دي مولوي صاحب، تاسو هسې قیسې کوئ. زه هم دا قیسې نه دي مړه، دا حقیقت وینا نه قیسې دي. زوام کیسې نه دي ښه. 2 شپې مخکې مال یو حافظ قرآن راغلی او ما سره شپه وکړله، جمعې مونځ را سره پړاو کو، ما سره شپه وه. ما ته وی ته زمونږ مدرسې ته راللې، تا په دستربندۍ کې دا واقعه وویله، وی ستا د لاس نه ما سند واغست د حفظ، وی ما دا اراده کړې وه چې انشاءالله زه به داسې قرآن اورم. وی دا مې اراده کړې وه. ما ته وی مولانا صاحب یو څو شپې مخکې ودرېدمه، په یو رکعت کې مې ټول قرآن واورو او 3 سورته مې ته اخیری رکعت ته پرېښودل، وی ټول قرآن مې په یو رکعت کې واورو او 3 سورته مې 2م رکعت ته پرېښود، وی ټول قرآن مې په یوه شپه کې واورو. الله اکبر. دا ستا بچې داسې نشي جوړېدلی، دا ستا بچې نشي جوړېدی. دا به د کمې بختورې مور زوی، دا به د کم بختور پلار بچی وي چې په یوه شپه کې ټول قرآن بچی واوري او په کور کې د سړي ګرځي. ښه تکړه شی مړه. بچو ته دا ښیې پرېږدی، بچو ته وایي ټیک ټاک یا فیسبوک کې پرېږده، وایي دا څه په شاړو سر یې. بچیا قرآن یاد کو، یوه شپه کې به قرآن اورئ، بچیا 2 رکعاتو کې به قرآن اورئ. ته وایي نه منم، زه هم راځه الله بسم الله مقتدیان تیاروه، ماسخوتن بدل حافظ در کوم او سار له بدل قرآن اوري. دا غز او دا میدان. ښه علماء ته دعا کوي، ښه دی فقیرانو ملنګانو ته دعا کوي. سکال په پاکستان کې د یو بورډ د لاندې چې صرف وفاق المدارس ته 1,14,000 حافظان تیار کړل. الحمدلله زمونږ په ملک سکال 1,14,000 پلاران د حفاظو پلاران شول. الله اکبر. 1,00,000 میندې د حفاظو میندې شو. پلارا کم کور کې چې به لور پروتو، کم کور کې چې به رمبې پروتو، کم کور کې چې به تخص پرته وه، 1,00,000 کورونو ته د الله کلام وردند شو او پاکستان په ټوله دنیا کې اول نمبر راغی. الحمدلله. ډېر په شوق قرآن ته بچي کېنوئ. ښه پرېږدوئ بچو ته وایه دنیاوي تعلیم سره به راکاږو. ښه بچیه وایي حفظ وکړه، علم وکړه، په ما دا خوشحالي راوله. او زه نن هم ستاسو دې بچو ته وامه، دې علماو ته م وامه، دې بچو حافظانو ته م وامه، وایم بچو نن چې کور ته لاړ شئ ستا مور به ډېره خوشحالي، ډېر عمرونو ارمان یې پوره شو. نن ستا د پلار د عمرونو ارمان پوره کېږي بچیا. نن به دې کله لاس کولی، کله به دې تندې ښکولی، کله به دې دا پګړی ښکولی چې بچیا دا د انبیو پګړی ستا په سر ده بچیا. دا چې شیخ الهند به په سر کړې وه دا هغه ده، رشید احمدي گنگوهي چې به په سر کړې وه دا هغه ده، عطا الله شاه بخاري چې به په سر کړې وه دا هغه ده. او کله به دې لاس کولی او کله به دې پګړی ښکولی. خو بچو ته به غلی غلی د مور مخ ته ګوري، ته به داسې ټیغ ټیغ د پلار مخ ته ګوري، غلی غلی د رحمت په نظر. تا ته به مور وایي بچیا ته زما مخ ته ولې ګورې؟ زه خو جټه یمه بچیا، زه خو په ځای جارو کولو پوهېږم، زه خو په روټۍ پخولو پوهېږم، ته زما مخ ته ګورې؟ بابا به درته وایي ته زما مخ ته ګورې؟ بچیا زما په مخ خو ګیره نشته، ته زما مخ ته ګورې؟ بابا کو ستا په مخ ګیرې نه دا تپوس پتا نه الله کوي، د هغې سره زما کار نشته. بابا سره د دې نه چې زه حافظ یم، زه چې ستا مخ ته وګورم مورې پلاره ماله الله د یو حج قبول شوي اجر راکوي. زه چې بچې فارغ کړم به ستا مخ ته کتل عبادت ګڼي. مورې اب ستا مخ ته کتل عبادت ګڼي. اب تا ته سپی ووایي سوال نه پیدا کېږي، اب تا ته سپی ووایي سوال نه پیدا کېږي. ستا بچی ته وایم چې کور ته ورشي تا به د پلار دا مخ کیم لیدلی، خو داسې یو نظر یې بیا وګوره، داسې
دسی نیغ نیغی وګوره او ځان ته به دا حدیث مخې ته کې قال النبي صلی الله علیه وسلم الوالد اوسط ابواب الجنه پلار د جنت په دروازو کې د مینز دروازه پلار دی ښه د پلار مخ ته به داسې ګوري وایي دا زما د جنت د مین دروازه ده بابا مورې ما داسې بچی درکو انشاءالله پلاره خدای دې منا جوړه کوه مورې خدای دې د خدمت ما محتاجه کوه که ضرورت راغې پلاره سر ته به دې ناسم او دا شمله به دې په مخ پرته انشاءالله مورې خپو ته به دې ناسي او دا شمله به دې په خپو پرته مورې عالم بچې به دې خپو ته کینو مورې پلاره عالم بچې به دې سر ته کینو پلاره مورې ما داسې جنازه ولیدله مونږ داسې جنازې ولیدلې چې د مور قبر ته سر طرف ته یو حافظ بچی ودرېږي او خپو ته بل ودرېږي دلته سر هغه وایي الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه اوښکې را روانې دي هلته خپو ته بل ولاړ دی وایي آمن الرسول بما انزل الیه یو اول وی یو اخیر وی دواړو په مخ اوښکې روانې دي رب ته سفارش کې ربه دغه دی او دا دی د منځ کې زمونږ پلار دی ربه دې وبخې ربه دې وبخې ښه ما داسې جنازه ولیدله چې مورې ښخه شي زه بچي ته وایم څه چې ځو وایي نه بچ مولي صاحب ما پرېږده زه به هسې د مور دې ښځې ته ناست یم که ته دلته څه کوې ځه مولي صاحب ما پرېږده زه د قرآن حافظ یم دا زما مور ده دی په ما ډېر پخوارو حفظ کړی ما پرېږده زه به هسې دې قبر ته لږ کښېنم ما پرېږده زه به دې قبر ته ناست یم ما پرېږده زه به د مور د قبر ښځې ته ناست یم ښه ما داسې بچي ولیدل ښه ما داسې بچي ولیدل ښه پلارانو داسې مم ولیدل چې د میندو د پلار جنازه ونه کړي ښه داسې مم ولیدل چې په مقبره کې به د بابا قبر یو دی به پکې کرکټ کوي ښه داسې بچي مم ولیدل ښه داسې بچي مې ولیدل ښه مونږ ستاسو د آخرت په فکر کې یو دا درته حقیقت وایم چې په دې منبر کښېنې که نه او په دې مسله ودرېږي دا به ستاسو بدخوا نه وي ښه خدای ته وګورئ مونږ ستاسو بدخوا نه یو کو دې را پکې لالچ ومونتو دنیاوي په مخ رالتو که په مخ په مخ که دې که را پکې لالچ ومونتو د دنیا په مخ رالتو که په مخ زه په لاره روان وم کس ودرولم شیشه کته که میخه کته مې کړله را نږدې شو راته مې څه ماشاءالله الله هم دا مینه قبوله که بس خدای دې مونږ په خپل ځان عاشقان کې خدای دې مونږ د آخرت فکر بني ما ورته شیشه کته کړله اثر را دی خوا کو ما له دا پګړی ښکل کړل مې دا دې ولې ښکل کړه ما ته مې مور وی چې که دا مولي صاحب دې ولید نو دله به دا پټکې ښکلی ښه بس دا زما د مور ارمانو مې ښه دې وکړل زه ستا د پلار او د مور عقیدت ته سلام پیش کوم خو زمونږ نه خبر یې مونږ د علماو نه خبر یې چې زمونږ څه نیت دی تاسو وایئ چې بس د پټکی ښکل کړه نه زه واما پلاره مورې ستا مینې ته سلام خو زما داسې سود نه کېږي پلاره زه وایم پلاره مورې دغه بچی راکه دا تا چې ورته وي پګړی ورله ښکل کا دغه بچی راکه چې زه د مولانا صاحب سره حفظ ته کښېنوم او دی به حفظ کوي 3 کاله کې به حافظ کما پلاره تا به راوغواړمه مورې ته به کور انتظار کوي او پلاره وبه ویني دا پګړی به راوالمه او ستا د بچي په سر به یې کېدمه چې بچیا سره د دې پګړی زه کور ته زه دا پګړی مو اوسه زه کور ته وایي پګړی ښکل که زه وایم مورې پلاره دا پګړی ستا د بچي نه زار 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 ستا بچی د حفظ وکړي زه وله دا پګړی ورکوم دا شوله شولی سره د دې پګړی درله بچی درلېږمه کله یې مخ ښکلوه او کله یې شمله ښکلوه کله یې پګړی ښکلوه مونږ ستاسو کور کې حافظان پیدا کو مونږ ستاسو کور کې علما پیدا کو ښه علما ستاسو خیر خوا دي او بار بار درته وایم زه چې کوم کلي کې بچي حفظ وکړي که نه هغې کلي کې اواز ولګومه بعضې کلي خلق وظیفه ورکوي طلباو له که نه وایم ای د کلي میندو ستاسو هغه وظیفه الله قبوله کړې ده راشئ نن هم وظیفې حفاظ پیدا کړل ښه تاسو چې هغه روپۍ ورکړي وو هغه نن قبوله شوې ده راشه نن یې حفاظ پیدا کړل نن یې علما پیدا کړل پلارانو کور کې به دې رمبې پروت و کور کې به دې تخص پرته وه
کور کې به دې چارپایي پرته وه پلارا هغه کور چې هغې کې به لور پروت و زمینداره پلاره نن دې هغې کور ته بخاري را دنده شو پلاره بخاري شریف مبارک پلاره نن دې کور ته د احادیثو مجموعه را دنده شوله 1000 بار مبارک الله دې دا بچي حافظان حفاظ با عمل علما کی او الله دې دا علما د دین داعیان کی الله دې دا مدرسه قبول کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین